تعالی دے پا 937 ہجری کی یا 946 ہجری کی دنیا تلاغلے او ددی مبارک جائے پیدائش کم دے ثوابی کلے دے ثوابی کلے کی اخو المنجو سرکار رحمت اللہ تعالی دنیا تا تشریف روڑے او ددی پیدائشی دا کرامت تے جائے پاکستان رحمت اللہ تعالی اخو المنجو بابا رحمت اللہ دے چی سو کارو داسی ثوابی علاقہ ماندی باران لگی دیر زیادتا خوشکی وا ہر طرف تا فصل خراب شوی خلق خپو بوٹی اچیدل چی پا کم شپا وانے خود پنجو سرکار رحمت اللہ تعالی لے پیدا کے دو باہا شپا وانے خان گجو خان چی ددغا علاقی امیرو سردارو اگا پا خوب کی یو عجیبہ حالتو کو تا چی باران شورو دے یخی یخی ہواگان دی ازمکا تر شوا نیرون ڈک شوال باڑے ڈک شوالے زناور خوشحال دی انسانان خوشحال دی خو پا دغ وقت کے وقت یو غیبی آواز کی گی چی مبارک تشستا پر عایا کی یو معشو پیدا شو چی نومی عبدالوحاب دے دا غد برکت در مانی ما دا در حمد باران سبحان اللہ چی دا خبر دوور دا خوب کی چی خوب نرا بیدا شو چی دا خپل ور دا کوٹی دا کڑکی دا چی کلو کا چی بار ہو قتل او ما غشان نظاره پا وی خمان دیو کتا سنگه چی پا خوب کیو کتا لیو او ما غشان باران شروع دی هواگان دی اخی سو کال باران مو دی دیر زیاد خوشحالو شد اللہ تعالی شکریہ یدا کر او بیا اخبال خادم رو قستا ورطوی چی ما خدا سی خوب لی دلی دیو تو دی خلق کیو گرزا چی عبدالوحان دومی بچه معشوب چا کر پیدا شوی دی ها خادمه زی پزی پکور پکور چه گرزی دلی دا دا حضرت سید برهان الدین غازی شاہ بابا رحمت اللہ تعالی علیہ چه دا دا خلپنجو سرکار رحمت اللہ علیہ والد محترم دی کرا چرا غلی دا دا بابا جی سے مبارک تپوس کردے دے چه دل تاسو سنو بخلے دے مندوئی دے عبدالوحاب بس آ خادمه دے رضیات خوشحال شوا چیزا کم مقصد باندے میں دا طول اور وستی رکا ہاں مقصد کیزا کامیاب شد پا خوشحالی خوشحالی پل مشر ترالا خان گجو خان تا چوا کئی خان گجو خان تا چکم خوب لی دلے دیا گا بلکل صحیح دیا عبدالوحاب نبی معشوم واکئی پا دی ستار آیا کی دستا دی قوم کی پیدا شوئے خان گجو خان دیر زیاد خوشحال شو چیزو خوب دا دیدار لازم زم دا معشوم گورم وی هاگ وقت کی پا دی ثوابی کی علاقہ کی یو رسم بکی دو چک چا کارا با معشوم شو دا زوانان حلکان برا یوزی شل دا غا کور مخیط بے بنگڑا چولا دلکے بے وحلو تماشی بے ورتکولی وی دا طور زوانان راج مشوی دی دا سید برهان الدین غازی شاہ بابا رحمت اللہ تعالی لے کور مخیط ولاد وی دا خلپنجو سرکار رحمت اللہ علیہ والد محترم و تفرمائی چستا سسوم دعا دا حمد رزدر کم خود داگا ڈلکے وغل دا تماشی مکوی دا دا شریعت خلاف تھی وی دا خبری ورطا غازی شاہ بابا رحمت اللہ علیہ کئی چی دی دوران کی خان گجو خان رحمت اللہ علیہ رو رسیم چا غدا خبری ورد وی اغمق سر اعلانو کل قوم مزان تر متوجی کو چو سپور خود دا هر معشوم پا پیدایش مانے ما دا غلط رسم کی دو خونن نپس زما پا علاقہ کی دا غلط رسم ختم شو دادا خواجہ پاکستان خون پنجو سرکار رحمت اللہ علی پیدایشی دویم کرامت شو چیو خدا غدا برکت اللہ تعالی دا رحمت بارانو دویم دا غدا برکت اللہ تعالی یو غلط رسم دا علاقی نرکو دا خود پنجو سرکار رحمت اللہ تعالی لے کلا چی بیا خان گجو خان تا دی والد محترم بابا جی رو باسولو بابا جی غیب کی نیولے دی خولیے خولیے دیوی ریزان ترا جخو و ورطوی زد دا خادمی ہو دا وقت بادشاہ ورطوی ور اڑنی کی معشوم دے بابا جی اڑنی کی دے و پلار تا ورلوائی چی زد دا خادم دیم دا زما آقا دے سبحان اللہ او دا چی سخدمتی آبا زکو
دا خدمت پا ما ماندی دی لازم دی ما پزان ماندی لازم کڑی دی وی بیا غم یاشتی پس اخول بنجو سرکار رحمت اللہ تعالی علی والد محترم دا اخول بنجو بابا رحمت اللہ علی سرکلے کولی اخت مبارک و تخرین وی دا دی یو شاہی نیو چه شہباز دا غنم شہباز دا خان گجو خان نیو پیشن ساتلی و دخل خاندان دا پارا و یا غیر او غستو ورطویلی چی تبا خود بنجو بابا رحمت اللہ تعالی لیتا و اخت مبارک چکم دے کل کی و اخت مبارک بورتا کل کی اغا شہباز نیو دیر زیاد اخیارو و دیر زیاد غریب و مفلسو و چی کلی و تسر کل کولو ناغیر مخ کلالو چاردانو او دا چار داؤن پس دو رکات نفل او دعاو کہ چی یا اللہ سکا دا دغ معشوب دا برکت دا ثوابی موسم بدل کو یا اللہ زما غریبین دا نستی میم دا دا برکت بدل کی زما دا راحت و دا سکون جون دا دا برکت یا اللہ شروع کی چکور کی می دا نش لفظ ختم شد و ایرادو اغین بعد خود پجوبہ و رحمت اللہ علیہ تے سر مبارک چی اخری لو وی خان ورتا پا انعام کی یو سپیل اسور کو سنغد پیسی ورلور کی یو بہترین شال وطور کو وی دے کور تا دیر زیاد پا خوشحالی ماندی راگو بی بی تو چی نن گورا ما تا خان دا سی بہترین انعام راکو یو سپیل اس شال را تراکو پیسی ورا تراکی وی نا گہان ہے خپل دا پاکی چې پکم پاکی مانی دا خپل پنجو بابا رحمت الله علیه سر مبارک خریلو چې غی د کپړې نو کولو کا او ته الله تعالی د سرو زر کړو سبحان الله وې د چې دا پاکیو کته حیران شو د الله تعالی شکریا یادا کړ سجده باندې پرې وته وې دوه کال مسلسل دا خپل پنجو بابا رحمت الله علیه بیا د خدمت کړې دي د شهباز نه یې بخول بنجو بابا رحمت اللہ تعالی علیہ باندی دا سی بیا مہین شو کل چی خول بنجو بابا رحمت اللہ تعالی علیہ دا دو کالو شو وی دا دی دام کرامت قدرتی چی دی دخبل مور بی بی پی پری خودلی دا مور بی بی پی پری خودلی خوی بل علتا اللہ تعالی و دا سی غیبی اسباب برابر کرو چه هاغه وخت کې سونه خلکو کړه سروي او چې هغه به د سحری پټو ته بوتله د خپل سروي نوې ټول سروي به خپل بنجو بابا رحمت الله علیه کور ته راځل نشو د خپل بنجو بابا رحمت الله علیه کور ته به ټول سروي راځل نشو کوئی سو پوری بچدا غي کور کې لشلې شي وینونو د ها کور نه بنوته وای دا مالکان حیران دی زمیداران حیران دی چی دو پا دی سار وہ مانے چل شوئے دے کپٹی تے بوزون ہم دے کور تا دن نکی گی او کپٹی نے را واپس را ولون ہم دے کور تا دن نکی گی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ تاج دار خط پی لپوت زندہ باد نو آخر چې زمیدارانو ته پته ولګی دا چې دې کور کې یو ماشوم دی هغه ته د پیو ضرورت دی او زمونږ دا سروي وته الله تعالی مسخر کړی دی چې په قدرتی دا کور ته ځي وایي په خپله چې کوم دی په ځان باندې پی لازم کو او چې سهار به تله لوښي کې به یې د خپل بنجو بابا رحمت الله علیه کور ته پی ورکړو سبحان الله واپس به چې راتله نو هم به لوښي کې د خپل بنجو بابا رحمت الله علیه کور کې پی ورکړو وی داسی دا خون بنجو بابا رحمت اللہ علیہ کور کے بعد دا پی دا غوڑی کورنی دا بڑیر زیاد شو وی دا خون بنجو بابا رحمت اللہ علیہ مور بی بی با وی دا خلقو کر بیا لے گلے دا حاق خلقو نبور کر زیاد پییو چچا کر با سارویو دا خلقو نبور کر زیاد پییو اخون بنجو بابا رحمت اللہ تعالی علیہ تبا خلقو پا شکرانو کے تا کٹا کٹی بوان ترا وستن نو دی مبارک فرمائے چیز کلا دا شپگو کالو ما وی دا کٹی می سراول
پپٹی کی ما سره دو مرګری نور وي وای ګورم چې ځوان دې په اسمان دې سور دې او پمنډ منډ را روان دې وای موږ خپل لا کټا کټی چې ګم دې سره ولګیا یو ډیر شو پمون باندې داسې حمله غوټیو کې واپس لاړ شو د خپل اس چې کم دې پتیزی سره بوز یو بیا راولی وای دا ګور سوار دا ځوان چې کم دې پما باندې وي خونو لګي دو چې د تکبر کې تاتلو راتلو خون بنجو بابا رحمت الله علیه خپل دې دو مرګور ته وای چې تاسو په خپل کټو باندې سوار شي زم کټی باندې سورې کوم د سر مقابله کوم ویا مرګری ورته وای چې ای عبد الوهاب دا خو کټی دی د دې خو مقابله نشو کولای مونږه هغه استه وای ما وته چې دا الله په حکم بچ کم دې مقابله کوم ورسره خون بنجو بابا رحمت الله تعالی علیہ فرمای چې په ها کټی باندې کیناستم او مرګری مم کینول خپل خپل کټو باندې او ته چې راځي بسم الله وکړ وای څنګه می چې دې کټی دا د خېټ د لاسې د خپل ول ور کړه داسې د خپل مو سره جنگول وي کټه داسې په تیزی سره روان شو چې د هغه ګور سوار نه مخ کې سبحان الله د هغه ګور سوار نه مخ کې شو او یا ګور سوار لګیا دی کوشش کړي چې موږ نه مخ کې شي ډیر زیات کوشش وو ډیر زیات کوشش وو اخر کې وي هغه اسب ډیر زیات ستړی شو هغه په خپل مو ډیر زیات ستړی شو دوان وي را پرې وته ګوره دا اولیا چې د کټینه کار لري ګوره مونږ دیم الله تعالی د دې د برکت د خیر کار وایي دا اولیا او د برکت دی نو ها غزوان وي بیا د خپل منجوبا رحمت الله علی ورته ها غزوان د خپل منجوبا رحمت الله تعالی علی خپل د قریب رالو په مخ مبارک ورته بو اچولې او دعای ورته کوي ها غزوان تنه ټوله معافي وغوښته چې زه پېښې ونیم او ما تاسو به د بیو کا خپل منجو بابا رحمت الله تعالی له ابتدایي تعلیم چې کوم دی دا په چوا بجورو کې حاصل کړی دی او نور دینی تعلیم د پاره هندستان ته بیا تشریف وړل دی او روحي کډ مراد آباد علاقہ وای کې سنبولی کلو خپل منجو بابا رحمت الله تعالی له الت دینی علم حاصل کړی دی د دوی اورور حضرت مولانا عبدالرحیم صاحب رحمت الله علیه دغه قبر مشته دی په چوا بجورو کې هغه د دوی مشر او حضرت سیدنا عبدالوهاب صاحب رحمت الله تعالی علیه کشر روح د دوی د دوی مبارکان الت دینی علم حاصل کړی دی د اکبر پوری د تاریخ څه شی دی کله چې نصیر الدین همایون بادشاہ په هندستان باندې حمله کوله نو د ایران د طرفه په هندستان باندې راغله هندستان باندې چرالو نو د حمله په دوران کې چې کله د اکبر پوری تر ورسېد اکبر پوری ته چر ورسېد نو د سر یو مرجوب حال فقیر وو ا د اکبر پور هغه ټې کې تش ځنګل ځنګلو ځنګل ځنګلو او دای داسې دې کې پړو مستر چې تیر ځنګل وی چې په کې پټ یو دی بوټو کې او څوک د خلکو د حملو نه محفوظ دی هغه مجو حال فقیر هغه نصیر الدین همایون بادشاہ ته وی چې دغه خور خو مالا واغستر خو دی خور نه ماته د یو غوس دوی راځي لکه سبحان الله د یو غوس دوی راځي چې دلته بر روان وخت کې د الله یو نیک بندر راځي هغه به آبادیږي کله چې نصیر الدین همایون بادشاہ دا خبر ووري دا وزیر اعلان وکړو چې یو بهترین باغ جوړ کړي سبحان هغه اوسم شته د چار باغ باندې یادي زمو مولانا صاحب زمو کلی ترازی د تپته دا چار باغ دا دا نصیر الدین همایون بادشاہ په حکم باندې جوړ شو چار باغ نه بغیر بیا د دې ټول کلی حد بندی وکا نصیر الدین همایون بادشاہ او د خپل زوی د اکبر په نوم باندې د اکبر پوری بنیاد کې خودلو سبحان الله او دای صد پاره کې خودلو چې خپل بنجو بابا رحمت الله علیه راضی چې هغه تباره آسان وي هغه تبا آبادی مخکې نه جوړوي خپل بنجو بابا رحمت الله تعالی علیه چې کله بیا اکبر پوری ته تشریف وروړو د دې عمر 58 سال
58 سال په عمر کې خپل منجوبا رحمۃ اللہ علیہ اکبرپور ته تشریف وروړو او اکبرپور ته چرالو لون به بنیادی د جمعات کې سبحان الله هغه جمعات اوس مشته دي کجوري جمعات باندې دي هغه جمعات اوس مشته دي خدا هغه وو جوړ جمعات نه دي دي ذکر لري زیات کجوري به وي خپل منجوبا رحمۃ اللہ تعالی علیہ یو کجوري سره سفر جوړ کو مصلی یا تواچولا او تل به خپل عبادت کې مصروف وو اخول بنجوبا با رحمۃ اللہ تعالی علیہ دی مسجد کے لس کال از دین اسلام خدمت ہو بیا دا غین بعد چ اس کم جمعہ کے نن سبا مونگا مونس کو پاتی التے تشریف رو چاغه پ پوغ جمعہ دا اخول بنجوبا با رحمۃ اللہ علیہ من دی ہے ال تا اخول بنجوبا با رحمۃ اللہ علیہ سلویخ کال تی سبحان اللہ سلویخ کال کله چی اخول بنجوبا با رحمۃ اللہ تعالی علیہ دا د دې د مرشد امیر الله بالفتح کم باچی سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ چې 93 هجری شو 93 91 92 د درې کال یادېږي چې دې دوران کې سیدنا علی المعروف پیر بابا رحمت الله تعالی علیہ دنیا نه پرده شو نو خراسان د افغانستان د علاقې د یو غوس نه خالی شو نو دا یو غوز د مقرر کې دوه د پاره یو میټینګ وشو چې هغه کې حضور علیه الصلاۃ والسلام امیر الله ابو الفتح کمباچ سے مبارک رحمت الله علیه ته حکم وکړو چې ته بزی اکبر پوری شریف کلی ته وایته نو یو خل بنجوبا با زمانه سوې ده هغه ته به چشته نظامیا کې سبقونه وکړي سبحان الله دا خل بنجوبا با رحمت الله علیه کرامت چې د خپل مرشد د افغانستان نه خپل راغلي دي او بیا ته ولاړ سبحان الله هغه د رسول الله مبارک په حکم راغلي دے مرشد پاک خود پنجو سرکار رحمت اللہ علیہ پر نقشبندیہ سلسلہ کی نمجدد سے مبارک مرید دے نمجدد سے مبارک خود پنجو بابا رحمت اللہ تعالی علیہ کرامات ہم دیر جاتی چند کرامات دا غی ذکر کو چھے موی سر ننم ناس تو اہم دوستو بعد الوفات د خپل بنجوبا با رحمت الله علیه کرامت ته چې فضل الرحمن جانی زموږ د ټول مرګري دوستانی پیژني تقریبا چې د 35-40 کالو داسې هغه د خپل بنجوبا با رحمت الله علیه خدمت کوي لګیا دی سبحان الله د اورس مبارک 2006 کې چې هغه ما خپل لیدره و هغه منظر ما تو سم یاد دی چې دا سر یې داسې ټټو او قدم یې نشو اغستلی او د ټوله خېټه کې تش نو جمع شو دا ټوله خېټه د نو نه جمع و ډاکټرانو ورته ویل چې اپریشن به درته کوو اپریشن دې خطرناک دی بغیر د اپریشن نستا بل علاج نشته ډیر زیات غریب کړي دلو طبيبانو حکیمانو مانو ګرځېدلو 2006 ستمبر کې چې کله اورس مبارک او داخل بنجوبا با رحمت الله علیه ما تا هغه منظر اوسم یاد دی چې دې دا سټی ټټ رانی ولې دې بزامنو او سی مبارک رحمت الله علیه چې وکړو نو سی مبارک هم ډیر زیات خپه ورته ورته دعا وکړه چې الله تعالی دې خدا د ولی د غوز د برکت دې شفا د الله دې فجر رحمان جانی سے دخلی خبره چې کله ما سوتن مزمو کو جمعات کې ناشته ما وي پارام پارام بروچت شو ما ولاړم دخل بنجوبا با رحمت الله علیه قبر سره کې ناستو وزړه کې میراتله چې شیطان را رنگارنګ وسوسې را وستي چې تو خو دغه ولی دي 35-40 سال خدمت وکړو او داسې مصیبت کې ګیري چې تاله خو بخلق تانی درکی تا ته بخپل بچی سوې چې دا دونه خدمتونه تا وکړو دغه ولی د برکته اوس پورې تا ته شفا قدر ملو نشو وای بس اسی می پزړه کې دا شیطانی وسوسې راتلې وای دی کې زو د شوم چې په خوب ورغلم وای عجیب منظر می خو په خوب تو کتو وای اوس پینګیره بابا دې ما ته وای چې ستا کم زه خوب دې وای ما ته خپل خېټه دا سرکار کم وته چې دا زمي وی دی خیت مانی دا سی دا کٹا دا کا او ما تی دا سی لگن تی سکرا کو وی بزو تا خوب کمی چی دا دی سوکول زخو دا زمی خوب دی
وی خوب کی گورم چی دا دی طول خیٹ نمی دا نو را روان دی نو را روان دی وی چی سحر قریب شو را بیدار شو ما چی زانویو که تو طول پر تو گو کمیس می دا آغا نو نا لڑلی شوی دا طول خیٹ می تش شوی دا سبحان اللہ طول خیٹ می تش شوی دا دا سی چت را پاسی دمو اتا بنوی چی دا بیمارو ما سبحان اللہ پیوش پک وی زما خود پنجو بابا رحمت اللہ علیہ علاج کرے دیو سبحان اللہ دا غنن ما تا پخپلم دا خبر کرے وا مدرسہ کی ما سرالتا ناس تو راغلے ان دا خدمت غرض راغلے ننم پخون پنجو بابا رحمت اللہ علیہ مان بد وجد کیفیات دیر زیاد تا کی دا خون پنجو بابا رحمت اللہ تعالی علیہ تے یوسع علماء را لو چدنا موږ ته پوسونه کوو د باندې د وجد کیفیت یو جمعات کې علما کرام ناشتی د دوی مبارک یو فرزند دی ارجمند دی حضرت سید عثمان بابا جی صاحب رحمت الله علیه کور ترالو بابا جی صاحب ته وجی تاسو له سوق عالمان صاحبان ملاقات تر غلی دی تاسو سره ملاوی خبر چې رازما دی عالمان خپل کې سره کړو چې کله خپل بنجو بابا رحمت الله علیه راشي نیو کس په ورته نه پاسو خود بنجو بابا رحمت اللہ تعالی علیہ خدا وجود مبارک نہ لگ لوڑ دے او لگ وجود مبارک نہ درونم دے رعب دیر زیاد دے دا خود بنجو سرکار رحمت اللہ علیہ چکل دے پا مسجد را دن نشوی دا طول علماء پخپل قدرتی ور پاسی دا پخپل ور تد جو ور پاسی دا نیو عالم بلت گوری جتا ہوئے لیچی نبا پاسو بیا پاسی دا وہ خون بنجو بابا رحمت اللہ تعالی علیہ دا کلمے تو یہ بھی ذکر شروع ہو وہ دی سرا پہاغ مولیاں ما دی دا وجد کیفیت تاریخ اور اپرے و تو لدا سی بے عالم وہ دا ماس بخیر موزم شو جمعہ تی دا یم داس دا مولیاں رات دی وے پے میری خان بابا رحمت اللہ تعالی علیہ ور تقریب شو چی بابا جی دا مولیاں دی دا جمعہ تو امامان دی کدا ما دا مسبخین مستی نکازا شو خلق بور بسی خبر کئ دا کن توجہ چ ورتا تا شو کرے دا تیرا کا گئی و خل بنجو بابا رحمت اللہ تعالی علیہ بیا کلمے تو یہ بیج کو شروع کہا غمولیان و چترا پاسی دا او دا خل بنجو بابا رحمت اللہ تعالی علیہ پلاس باندې توبہ با سل چ بیا بدا سی بازی گر مونگا دا ولی سر دا سی حرکت نہ کو سید قاضی احمد رضوان شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ میر احمد شاہ رضوانی میر احمد شاہ رضوانی رحمت اللہ علیہ جدا دا قاضیان و صاحبان و دیر بہترین شخصیت تیر شوید دا پا خود بنجو بابا رحمت اللہ علیہ مانے دیر قصدہ نکل کری دی پا فارسی زبان کی دیو چی ما تخپل خرائی کی سکولا وفات شوید دا قاضی سے مبارک چیز اشنغر چار صدی طرف تا سکار دا پار تلیو ما او شالم دریاب ماندی تیری دم وی ما ویلی چو بڑی رزیاتی لگی دی رازا تی روزا سم پکی نشتا وی چکل دی منس تا ور ارسی دم نو ور خطای را ماندی را لو پلو بی دو شم وی وی سوک می پزڑکی نراتی چی چاہتا چی خواہ می دخلی نمی ہو بات خواہتا چی اے خل بجو بابا رحمت اللہ علیہ پنے کرا مدد شاہ سبحان اللہ پنے کرا مدد شاہ وی دا چی خواہ مو اللہ کل لاس وام کل خپی وام وی دا قاضی سے فرمائی چی ما تخپل خورایی قسم و خوڑو چی پخپل استرگ می وکتو چی رالو ما تیلا سراکو وی بیارا تو قسم شو چی دا سی کار بیاونو کی گوری وی دا سکار بیاونو کی دا قاضی میر احمد شاہ رضوانی رحمت اللہ علیہ فرمائی چی زما یو روارو اگر ما دا خبر کولا چی زد دوابی کلی تا تلیو ما دوابی کلی تا تلیو نوی پلار دیر زیاد تا گیشو یو گانی رالا وی مال چی زد دی گانی تا بورشم دینا با دا گنو لک جوسوس کم دا تن دا بابی زما ما تشی وی ها گانی والا ما تا دیر زیاد خبریو کس پکی کم دیر زیاد وی غیز خیر مارو گڑلم جدا جوڑ خیر مار دے وی پزڑ کی میدا سی اخن بنجو بابا رحمت اللہ علیہ تمخ کو چے اخن بنجو جو خستا دے علاقے و زما دا خلق داسی بی عزتی کئی وی ڑ کی میر سو وی دی وی جے سو قدم ام واغستل و دا ہا گاڑے چکم اگے سل لگی دل و گیتا دا تاوی دو اگے دغه تاوی کنا
هغه ټک شي مات شو. وای دا غانې مالک چت را پاسې ته پمنډ منډ مال رالو مات وچ سخيره ته کړی دا شه زما دي دا غانې دا اکسل مات کو. وای ما ورته چې سما خو سخيره نه ده کړی بیا را ته چې د کم ځای ما ته چې د اکبر پوری شریف یم. وای ما ته وای چې دا حکم جو بابا رحمت الله علی تزیر ازی ما ته چې هغه اوس په تصور کرا وسته اگر اوس تصور کرا وسته وای ما نه مافی غوسته بیا را مانی خچو اس کو د خوب شربت را مانو. وای قاضی میر احمد شاه رضوانی دا خبره را نقل کړی دا میلی خان بابا رحمت الله علیه فرمایي چې خپل منجو بابا رحمت الله تعالی علیه به اکثر د مانځګر د مانځنه بعد کلا کلا ته چارباغ طرف ته تشریف وړو. وای چارباغ طرف ته چې ټول وای پلار یو ملنګو چې چرسی ملنګو چرس پیس کړ بد ملو گمراو خو چې کلا باغ خپل منجو بابا وکړو نو یو لرګی به را واغستو په بوټي به را باندې کوئی پیر ماته بچکا وای دا له بد دا طریقه وای او خود منجو بابا رحمت الله تعالی علیہ وبی اور سی التفات ور تنو کول توجہ به ور تنو کول چدی دا سموی سنوی نو یو سو پیری چ بیا خود منجو بابا رحمت الله تعالی علیہ چی دا سی داڑو نو و ایمان ته پوسو کو چی میری خان عملنګ نخکاری اډی رچ ربی چ والے مالا چون وی ډیر خوان را کول و ما و تو فرمای چی سی اخر خو ما ته ایله مشتا ته پوس به وکم تپوسی چی کرده دی هاگا ملنگ وفات شوی. میری خان بابا رحمت اللہ علیه فرمای چی ما کلا ورطاو فرمای چی دیا خو وفات شوی دی. وی بابا جی سیب مراقبت تلارو. سر مبارک کی ٹیٹ کو وی کلا ویداران مبارک تک سو شو کلا ویداز تک تور شو. ویداز حال کی میاں میری خان بابا فرمای چی خود بجو بابا رحمت اللہ علیه رو سیکرده. وی دا زما دستور ګلی دو خبره چې دا د میلی خان بابا رحمت الله علیه د خپل بنجو بابا رحمت الله علیه مرید خاص او دادا سی مرید نو مونږ خاصه و ټوټ ټوټ مرید دی کو ګوره بیا بادشاہی ور نه پرې خو ګوره د چار صدی خانانو کې شمار لیکي میلی خان بابا رحمت الله علیه اوس هم د زنانو طرف ته دفن دی په مرګم تلا نړو ګوره مونږ ته دن سوا د خپل شیخ او د مرشد د صحبت ته باندې ګوره مونږ چې اکثر د مرګورو نه تاسو کله کښکارې نه وي وزګارې ګم نه مې خدای حکم شیخان چې راضي دل ته مونږ ته یا نور مش مشایخ ته دا ټول وزګار دي لکه دوی ته دا یو عباس کار ښکاری مجدد سے مبارک فرمایي چې د مرید کامیابی په لسو حصو کې تقسیم کو نو دا لس حصې د شیخ په مرشد د صحبت باندې باندې کامیابی وکړي او دا یو حساب په خپل اوراد باندې دی کامیابی دوی میلی خان بابا رحمت الله تعالی علیہ فرمای چې ما داخل بنجو بابا رحمت الله علیہ نه تاسو کو چې دا سچلو جی تاسو مراکه بشوي وی فرمای چې ما دا الله نه اجازه تو غوستو چې الله دا ملنګ جنت کې دی او جهنم کې دی الله را تو فرمای چې جهنم کې دی وی ما و تو فرمای چې یا الله ست اجازه وی نو زبه د جهنم نه رو باسم وی لاره ته اجازه تو کون وی تک سور چی شو وی دیتیم که زی جهنم اول برا خانو کیو ما وی چی کلا ورقت شوم دیر جاد نو دار رنگ می تک تک تور شو وی وی آغا ملنگ می چکم دی دلاز که اولو جهنت تا می داخل کو وی دا اللہ تعالی شکریہ می زک و زخرا کیا دا دا اولیو کرامات تی کوئی خواب دا اولیو آغا کرامات ته خپل منجو بابا رحمت الله تعالی علیہ تعالی دې ال وی شان ورکړو میلی خان بابا رحمت الله علیہ فرمایي چې یو د یخنۍ شپه وا د یخنۍ شپه وا خپل منجو بابا رحمت الله علیہ اچانک داسې د خپل خلوت خانه نه وته او خلی پرامات دي تر چارباغ نواله تر جبی پوری ټول شپه زیو راضی زیو راضی او زور بسې پټ پټ زم او رازم چې بابا جی سے مان دینن سچل شوی دی چټول شپږ زی ګرځي د یخنې شپه دا چې کله د سحر ته وخت قریب شو اذانونو ته وخت قریب شو دی جبې سره یو دا کوم نیر چی بېږي هغه ټایم کې خدا نیر پاکو وي خپل بنجو بابا رحمت الله تعالی له هغه نیر کې قوت شو
چې یخ کنگل پکې پروت و یخ کنگل د یخ نه شپې ورځې وي په چې یخ کنگل پکې آی کې چې کوم ځان ور غټکو آی کې پروت و پروت و پروت و بهر ته راووتو خپل جمعه ترالو سحر مو زیاده کو تر شراکه پورې وای خپل بنجوبه رحمت الله له جهري ذکر کې مصروف نماز په خینه پورې بیا سری ذکر کې مصروف خپل بنجوبه رحمت الله تعالی نماز په خینه مزنه بعد به آرام لوبو کو بیا به د مازیګر نواله تر مصبخین نواله مصبخین او مازیګر به چکم دې دا به خپل کور کې تیرو او ما خام ټایم نه تر مصوتنه پورې به چکم دې خلکو سره ملاقاتونه به کول بیا نو وی ماته تاسو کو چې سیب دا بیگا پتا شو ما دي سه حال وی ماته بچو ماته فرمایل چې بچې منصور یوسف علی اس کے لیے یوسف ساس کی اس کل دان الحق نارے ولودی الحمدللہ ما بیگا پچاٹو چاٹو دا اللہ تعالی دے میری شراب سبحان اللہ دا سے شراب اس کی دی بچے زما خو بس دون برداشت نور زان میں قابو کړو خو دون برداشت نو چې پخپل خلوت خانه کې میزان سایتلې دې د پاره ز بهر وته هغه یخ یخ نش پکې په ول بنجو بابا رحمت الله تعالی علیه باندې خولي رحمت دې زموږ یو نیکو دا حاجی زاهد صاحب دو والد محترم یعقوب جان صاحب دا غنومو هغه وی چې زما په ملا باندې ډېر عجیب درد راغلی وای لټ کېدم وای ما ته چا ویل چې دې حضرت شیخ شاباز ابو بابا رحمت الله علیه باندې چې یادېږي د تلاړ شه د شرب الله تعالی شفا درک نو هغه وای چې زه روان شوم آ ټایم کې خو بټانګي وې دا ډېر زړه خبره ټانګي بوي وای کوچوان ته ویل چې را دې خپل بنجو بابا رحمت الله علیه دې دربار سره لوګو درګه د نیک سلام کوم نو بیا بداسي ابو بابا زیارت تلاړ شو هغه وای چې زه دن نه لاړم سلام نو کو دعا مې کول وې دې دوران کې زناست د ماستر کې ورغه چستر کې مورغي وي خو کې ګورم چې خپل بنجو بابا رحمت الله علیه را دا سبحان دا بغل هر ځای کې دا خبر وي کولا وي مال رالو ما ته وچی نسیا څه چل دی در باندې وي ما وته وي جی دا بلا مې ډیر زیات خو دی نو وي ما ته ته چرته روانې ما ته چې په بوبا بابا زیارت ته ځم ما ته لیک صبر کو دلته دل راولم سبحان دلته دل راولم وی خل بنجو بابا رحمت الله علیه لوګونتی داسې لاړو چې ګوري او سپینګری بابا د لاس نرانی ولې دا ته چې زما دانا سید په دې لیک دم واچو سبحان الله په دې لیک دم واچو و چې خوب نه را بیدار شو کو چوان ته به بهر وې چې دا ټنګه واپس راته وکا وی ما ته چې نه کنه دې بابا بابا یا رب ما ته چې دلته مې بس کار سبحان الله دلته کار و داسې د اولیو یو خپل کنیکشن دی ګوري ښا زموږ سی مبارک رحمت الله علیه یو ورځ تی تارو کې ولاړ دی گاڑی کې ناشته قاری محمد صاحب تو زما استاد محترم دی هغه ته سی مبارک رحمت الله علیه چلا شل ایکسپریټ بوتل لاله روانه بوتل لاله روانه زما دا تروز وی شکل و سر ناشته شاته گاڑی کې سی مبارک و توي چیرې د ډاکټر صاحب تصور ډیر راځي او دې مار کنیکشن را سره برابرې یا زمونږ استانه کې ناشته یا دربار کې دوه یا موږ بس چرته شاته روان دي سے مبارک ما ته صرف دا وې وې چې شاته مې وګت دا ډاکټر سی په غاړه رالو یم بس شاته ورو درې دو سبحان الله وې ما وتول چې سبا خدا دې اوسره ورسېد نو بس شاته راند وې سے مبارک رحمت الله علیه فرمای چې او کنه دې مار به را سره به ته کولا چې زه در روانه ما د دې اول یو ګوره دا چې کوله کې کنه شې دې سبحان الله په چې سوت په پیني رته نه کار کوي چا په کې دې کې مزل کړي وي چا د دې خوند غشته وي د دې لارې اغه تب یو ډیر عجیب کیش مې داږي دي الله تعالی دې موږ دې لار کې ټول کامیاب وکړي امين درود شریف وایي اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد